السلام علیکم ګران مینه والو امید لرم چې روغ جوړ برابر به او صحت په جامه به ملګرو نن می درته یو نیوز راوړلې ویډیو به شارټ وی خو د کمال ویډیو ده نو مکمل ویډیو سکیپ کوئ مو پورا ویډیو وګورئ ملګرو مونږ ویډیو ابلم کړي واخ پاګه کې مونږ به دا ویل چې راج د بدمعشي داد ورکوټي اختر فلم دی په دې کې چې کم کاست ته صرف ارباز او نووس په کې پورا کاست رااله په دې کې کاست ته ملګرو جانگیر خان ویلن بی او ارباز خان عجب گل ڈائریکٹر حاجی نادر خان سٹوری چالی کلی سلیم مراد سے پدے کے دا پروڈیوس کئی سوک نو بابو کلیکشن والا بابو کلیکشن والے پروڈیوس کئی بدے چکم ڈائیلاگ تی پختو ڈائیلاگ چکم دی نو ہا سے تہکالی لی کلی بس ملګرو ویډیو ډیر نه وګورئ تر اوسه پورې کچا څنګه چینل نه سبسکرایب نه سبسکرایب کوي ویډیو لایک کوي کمنټ کوي او شیر کوي ته نور راتلونکو ویډیو لپاره نور څه نیوز راتلل نو موږ تاسو لپاره ویډیو اپلوډ کوو ډیر مننه والسلام.